دا په کابل کې مراد خانی سیمه ده. زماخی او ګس اڑخته بیلابیل هنرونه په نظر راځي. دلته لوهار تبرګې جوړوي، هلته زرګر د سپینو زرو والی جوړوي، او کلال د خټو څخه ښایسته ښایسته لوښي جوړوي. د دغه هر څه سربیره د چاینکي پخلی بوی خو داسې لګي چې سړی سمدستي وږی شي. مراد خانی کابل کې اوږدې جګړې ځپلی او د امریکا یا اروپا څخه راغلي میلمه ته دا ځای داسې ښکاري لکه د پخوانۍ زمانې یو وړوکی شان ښارګوټی. دغه ځای کې د مراد خانی د بیا رغونې او هنرونو بیرته ژوندي کولو لپاره غیر دولتي اداره فیروسکو یا ترکویز ماونټین په ورو ورو د 2006 کال راهسې مراد خانی سیمې هنر او هنرمند ته د ژوند څاڅکي ورکوي. افغانستان کې د فیروسکو یو هدف دا دی چې دودیز افغان لاسي هنرونه بیرته راژوندي کړي. د دې لپاره موږ په ټول هیواد کې له هنرمندانو او تجارانو سره کار کوو چې ښه تخنیکي تربیه ورکړو، د کاروبار لارښوونه ورته وکړو، او له نړیوال ډیزاینونو او برانډونو سره د دوی اړیکې جوړې کړو. فیروسکو تر اوسه 450 څخه زیات کسبګر په بیلابیلو دودیز هنرونو کې روزلی دي. د کابل په زاړه ښار کې 112 تاریخي ودانۍ یې بیا رغولی دي. د هنري زده کړو لپاره یې انسټیټیوټ، د سیمې ماشومانو لپاره یې ښوونځی، او د کورنۍ روغتیا کلینیک جوړ کړی. زه د زرګرۍ د څانګې د دویم کال زده کوونکی یم. موږ ترکمني ډیزاینونه جوړوو، لاولې په پاڼې جوړ کړو، او بیا یې په فلز عملی کار پرې کوو، او پکې مختلف کاڼې هم لګوو. د دې کار سره افغان هنرمندانو یا کسبګرو نړیوالو بازارونو سره د کاروبار لاره ومونده، او د ملي افتخار نوی احساس یې راژوندی کړ. دا مهال د فیروسکو تولیدات د امریکا، اروپا او د نړۍ د نورو هیوادونو په پرچون پلورونو او میوزیم دوکانونو کې پلورل کیږي، چې تر 5 میلیونه ډالرو هم زیات هنري توکي خرڅ کړي دي، کوم چې د افغانستان د ځوانانو اقتصاد ته ډیره ګټه کړې، او د دې ترڅنګ ډیر پخوانی هنرونه یې بیرته دود کړي دي. زه یو لوښی جوړوم، دا د خاورو لوښی دی چې ټول مواد یې طبیعي دي. دا د زرو کالو پخوانی هنر دی. په لاس جوړ شوي قالینونه یا غالۍ د افغانستان د تاریخي میراث برخه ده چې له پیړیو راهسې په هیواد کې اوبدل کیږي. فیروسکو په شمالي افغانستان کې له سلګونو ښځو سره مرستې کوي، او د قالینو نړیوال کاروبار او بازار سره یو ځای کوي. موږ وروستیو کې د افغانستان په شمال کې د قالینو دوه پروژې پیل کړي دي، او موږ هلته له خزینه قالین اوبدونکو سره کار کوو. د نړیوال ډیزاینونو سره د دوی اړیکې جوړوو چې دوی ښایسته او معیاري قالینونه په لاس جوړ کړي، او هڅه کوو چې دوی ته د خپل کار غوره قیمت ترلاسه شي. د مدني ټولنې فعالان وایي د 40 کلونو جګړې په افغانستان کې د ژوند په هر برخه باندې اغیز کړی دی، او په کار دی چې نړیواله ټولنه په هیواد کې د خپلواکۍ، امنیت، سوله او ثبات راوستلو ترڅنګ د زده کړو، بیا ودانۍ او کلتوري هنرونو ژوندي ساتلو لپاره کار وکړي. منازه شهید، دیوا، امریکا غږ، کابل.